زمونږ استاد زمون شیخ مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه یو ځل مې دې تپوس وکړ مونږ به سره مازدیګر ناست و مجالسه به مو سره کول مې هغه ډېرې زیاتې مناظرې کړې وې په انډیا کې دا لوم دیوبند کې استاد و نو اکثر به دا لوم دیوبند د طرف نه دې مناظرو لته د آریاو سره و سیکانو سره هندوانو سره ډېرې مناظرې کړې نو ما ورته یو ځل وی اورېدلی مې چې تا قادیانانو سره مناظره کړې وه تا ته ګټلې وه وی خندل وی تا ته څه پته لمې چې دا خو ډېره مشوره ده مې هغو ډېر دلایل تاسو ویلي دي خو اخیر داسې یو خبره راته وکړه چې داسې یو دغه غوندې خبرې یو اسانه غوندې وي او داسې لا جوابه غوندې خبره څه وه ما ته وی چې هغې ظالم ما نه یو تپوس وکړ وی چې دا ټول دلایل مې ورته وی او ده سره بیا بل جواب نو وی ما ته وی چې یو تپوس ته نه خیره کې کوم مې وایا وی ما ته وی چې دا نبوت د خدای رحمت دی که نه دی او د الله نعمت دی که نه دی ما وی بالکل رحمت هم دی او نعمت هم دی نو وی تاسو یې ولې بندوئ د حضور پاک پورې نعمت چې ډېر شي ښه نه ده د خدای رحمت او د خدای نعمت چې څومره ډېر شي نو دا ښه خبره نه ده پرې چې نور خلک هم د نبوت دعوي وکړي که نه عظیم نعمت دی د خدای او رحمت دی اوس په قرآن نه پوهېږي که نه یعنی قرآن کې دا نعمت الله ځان پورې خاص کړی دی څه وایي الله یعلم حیث یجعل رسالته الله وایي وی دا نعمت هغه چا له ورکوم چې زه یې پېژنم زمیندار چې تخم کری په کومه ځمکه کې کری چې هغه ته پته چې دا ځمکه دا تخم زرغونه یو دی نه زرغونه که د سړک په غاړه ښه قیمتي پلاټ دی او په 50 تکه روپۍ مرله پلاټ دی نو هغې کې څوک غنم نه کری وی دا غنم نه زرغونه او په میره کې په 1500 مرله ده هغې کې خلک غنم کری وی دی زرغونه نو زمیندار خو په دې پوه دی چې دا پلاټ غنم زرغونه دی کې کرم او دا نه زرغونه تو خم خوري نه کرم نو خدای پاک ته دا وجود نه دی معلوم چې دی وجود د پیغمبري ورکول پکار دی او دی لنه دی ورکول پکار لیکن جواب دا هغه عقلي افغاني صاحب ما عقلي جواب ورکړ وی چې هر کله د خدای نعمت دی او د خدای رحمت دی نو ولې بندوئ ولی حضور پاک پورې خاص کوئ پرې چې نور هم اخ نعمت عام شي او خلک د پیغمبرۍ دعوي وکړي که نه وی ما ورته نوټ راوویسته چې دا نوټ چې دی دا پیسې نوټ دا د خدای د طرف نه نعمت دی او رحمت دی که نه څوک درکړي وی نو ما یې دا ولې بند دی چې ته به دا نوټ به چلیږي که یو سړی کور جوړ کړي دا دروال جوړیږي که نه که یو سړی کور نوټ جوړ کړي د دې نوټ په شان دی یا په یو فیکټری کې جالی جوړ کړي د دې نوټ په ځای نو ولې ولې دا وایي چې دا دې څوک نه جوړی حکومت پې ولې پابندي لګوي څه چل دی وی نه که نه جی هغه نوټ چې د حکومت ټاپه پې لګېدلې هغه اصلي وي او چې د حکومت ټاپه پې نه لګېدلې نو هغې ته موږ نعمت نه شو ویلې زحمت دی نعمت نه دی هغه جالي دی که چا سره ګیر شو نو جیل ته به سزا به میلاویږي ما یې په کوم پیغمبر چې د خدای د طرف نه د پیغمبرۍ ټاپه لګېدلې نو هغه پیغمبر اصلي دی او چې په چا د الله ټاپه نه لګېدلې هغه دراوال دی هغه جالي دی اب هم د خدای جیل ته ځي د قرآن شریف د 200 نه زیات آیتونه صراحتن او دلالتن وغیره عبارتن نشانتن د هغې نه دا معلومیږي چې پیغمبر مبارک اخیری پیغمبر دی هغه نه پس بل نه راغلی دی او نه به راشي او 300 حدیث مبارک بلکې د هغې نه زیات ګوره تواتر ته خبره رسېدلې ده هغې نه دا معلومیږي چې حضور پاک اخیری رسول او پیغمبر و نه بل راغلی دی نشته او نه به راشي الله وی الیوم اکملت لکم دینکم دا عرفات کې حضور پاک د اعلان کړی دی دا وحی نازل شو د عرفات په میدان کې د عرفې ورځ ده او د جمعې ورځ الیوم اکملت لکم دینکم دین مې درنه کامل کا و اتممت علیکم نعمتی خپل نعمت مې درته پوره کا و رضویت لکم الاسلام دینا او اسلام مې درله خوښ کا چې دا ستاسو دین دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دین خو کامل دی پوره شوی دی دا پیغمبر مقصد خدا چې خلکو ته د خدای طرف نه دین راوالي او ورسي نو هغه دین خو کامل دی مکمل دی او نوم هم والا خدای ښودلی چې اسلام دی
نو بل چاته ضرورت چې دی راځي او د پیغمبره داوی کوي.